بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to IMS Learners, the Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board Peshawar. General Knowledge Grade 2nd Class Studentano ya Mashumano, Assalamu Alaikum. Test Edition Based on Curriculum 2020. Nan mamung badi video ki the General Knowledge 2nd Class chikam chapter ya topic number 4 de. هغه چې کوم درې مهسه ده هغه به وایو. خو بچې زه تاسو ته نن یو خبره کومه، د دې درې مهسه د دې کتاب اکسرسایز کول دي، نن به د دې مشق کوو. صحیح ده، خو د هغې نه مخکې تاسو یو څو خبرې واورئ. یو څو خبرې تاسو ته ضروري ده کومه، چې دا بعضې سټوډنټان وي، دا بعضې علاقان دي، کمنټ کوي، ایس ایم ایس کوي چې سر دا بک سټارټ کا او دا یونټ وکړه او دا یونټ وکړه. نور څه خبره نه وي، خو لکه مونږ یو ترتیب رانیولی دی، سر نه فرسټ کلاس نه سټارټ اخیستی دی، پارام پارام، بیا سیکنډ کلاس، دې نه بعد به تھرډ وي، بیا به فورتھ، بیا ففتھ. نو ترتیب سره مونږ دا بکس شروع کړي دي. صحیح ده، نو ګډوډ ترتیب به نه چلو. نو انشاءالله چې هغه ځای ته ورسو هغه به هم کوو. صحیح ده، لومبی اول دا فرسټ، بیا سیکنډ، بیا تھرډ، بیا فورتھ، بیا ففتھ، په نمبر سره به یو یو کوو انشاءالله. خو نور څه خبره نشته، څوک کمنټس کوي خیر دی، څه خبره نشته انشاءالله دی کې. ښه، زه دا نه وایم چې ستاسو کمنټ مونږ ورځو، نه، ستاسو کمنټ باندې مونږ عمل کوو، ولې نه، هماغه شان به چلیږو. ٹھیک ده، خو دا یو ترتیب دی مونږ، چې دا ترتیب ګډوډ نه شي. کم سټوډنټس دي که نه، هغوی هغه شان تاسو به ما سره مرسته کوئ، زه به تاسو سره. نو انشاءالله دا سیز به چلیږي، دا چینل به چلیږي او تاسو به فایده اخلئ. صحیح ده بچې، دې سره وګوره. بیا مختلف علاقان دي، لکه استاسو بعضې علاقان اردو کې ګوري دا ویډیو، څوک پښتو کې ګوري. صحیح ده، لکه یوټیوب باندې مختلف چینل پرتې دي، هغوی څوک اردو کې وایي، څوک پښتو کې وایي. صحیح ده، نو دې د وجې هم مونږ دا پښتو شروع کړه، چې کم سټوډنټس دي هغوی په اردو باندې نه پوهیږي، نو هغوی دپاره مونږ دا په پښتو کې سټارټ کړی دی. صحیح ده، چې دوی د دې نه فایده اوچته کړي او یو ښه شهریت جوړ شي. صحیح شو، دې نه علاوه بچې مونږ چې کوم کار کوو ګوره، هغه تاسو دلته مو وایئ که نه، او خواري کوئ. صحیح ده، روزانه بیس دا ویډیو تاسو ګورئ او ښه برابر پریکټیس پرې کوئ چې یادیږي. ټیک شو، او نور چې کوم علاقان دي، کوم سرکاري سکولونو ته چې ځي، کوم پرایمري سکولونو ته چې ځي، فرسټ، سیکنډ، تھرډ، فورتھ، ففتھ والا، هغوی دي په خپل سکول کې د ټیچر سره د سبق ښه د شوق سره وایي. صحیح ده، مطلب هغه سبق سکول کې دي ښه د زړه نه وایي، ټایم دې نه ضایع کوي. هلته هم دې وایي چې هلته پوه نه شي، نو بیا دوی ویډیوز کتلی شي، بیا دلته هم ځان دې پوهیږي. نو انشاءالله دوی ته به بیا اسانتیا وي په پوه کېدو کې. صحیح ده، مطلب دوی به په اسانتیا سره پوهیږي چې یو ځل هلته وایي او بیا دوی دلته ویډیو ګوري، انشاءالله پوهیږي به. صحیح ده، نو دا یو دوه درې کار او یو دوه درې خبرې وي دا ما تاسو ته کولې. نو تاسو پوه شئ بچې، ځکه چې چونکی بکس مونږ سره ډیر دي او ټایم لږ کم دی، نو دا کار لږ ټف دی. ټیک ده بچې، نو روزانه مونږ تاسو ته ګوره یو یو ویډیو اپلوډ کوو، نو دا ډیر شی ده. صحیح ده، لکه ټول ویډیوګانې په یو ځل دا خو نه اپلوډ کیږي که نه، نو مونږ تاسو ته خپل سټرګل کوو روزانه، او یو یو ویډیو مونږ تاسو ته اپلوډ کوو، تاسو ته در رسو چې ستاسو کار روان وي. ټیک شو، چې تاسو هم زده کړه کوئ. صحیح ده بچې، نو دې د وجې مونږ په آرام په آرام داسې سټارټ کړی دی، او انشاءالله ترتیب سره به روان شو او چې داسې زه وچلیږي. ټیک شو بچې، دا خبرې ما ته ضروري ښکاره کېدلې، ځکه مې تاسو ته وکړي. نو مونږ ته خو ویلي دي چې زمونږ کوم د چینل نوم دی هغه دی وای ایم ایس لرنرز، په دې کې ما سره ټولې ویډیوز پرتې دي. انشاءالله په ترتیب ترتیب مونږ یو یو ډیلیور کوو تاسو ته درکوو. صحیح ده، وای ایم ایس لرنرز، نو په دې چینل کې تاسو ته په پښتو ژبه کې تاسو ته ملاویږي دا ټولې لیکچرې، او چې تاسو ټول ماشومان پرې پوه شئ کوم چې په اردو باندې نه پوهیږي. صحیح ده بچې، زمونږ مشن دا دی، زمونږ ایم دا دی چې تاسو ټول به دې نه فایده اوچته کوئ، او تاسو ته ویډیوز فون کې دا پراته وي، نو تاسو هر کله کتلی شئ. صحیح ده، هر یو ماشوم، هر یو پیرنټس، دا ټول تاسو په دې چینل کې وای ایم ایس لرنرز په دې کې دا ویډیوز کتلی شئ، دا ټول موجود دي. صحیح ده،
نو دا ضروری خبره وی، نور څه خبره نشته. خیر ده، کو بیا هم تاسو ته څه پرابلم وي تاسو رابطه کولی شئ، ایس ایم ایس کمنټ وغیرہ کولی شئ. ٹھیک شو، خو دا یو څو خبرې وي ما چې دا تاسو ته زه وکړم چې تاسو په دې باندې پوه شئ. راځو نن به وایو کم د چپټر نمبر فور چې لاسټ نمبر تھرڈ نمبر حصہ ده د چپټر فور یونٹ فور یا ٹاپک فور د ایکسرسائز به کوو. ٹھیک شو، پیج نمبر 30 ایکسرسائز. ایکسرسائز ته وایي مشک. نن به د هغې مشک لومبی تاسو ګورئ. کوشچن ون دی، وایي هاو ډو د مسلم سلیبریټ عید الفطر. وایي مسلمانان چې دي دا سلیبریټ منانا عید الفطر څنګه مناوي. صحیح ده، مسلمانان چې دي وړوکی اختر څنګه مناوي. نو جواب به تاسو څنګه لیکئ بچې؟ صحیح ده، مسلم سلیبریټ عید الفطر وت زیل اینڈ فرور. صحیح ده، دې څه مطلب شو؟ مسلمانان چې دي مسلم مسلمان سلیبریټ مناتے ہے عید الفطر. عید الفطر چھوٹی عید وت زیل اینڈ فرور. زیل څه ته وایي؟ جوش و خروش. اینڈ فرور ول ولا مطلب د ډېر خوشحالۍ سره. مسلمانان چې دي دوی وړوکی اختر څنګه مناوي؟ د ډېر زړه نه، د ډېر شوق نه، او د ډېر جوش و خروش ته دا مناوي. صحیح ده، خوشحاله وي ډېر. بیا راځي کوشچن ټو. کوشچن ټو ته وګورئ. وایي ان هوز میموري عید الاضحی از سلیبریټیډ. ان هوز میموري عید الاضحی از سلیبریټیډ. عید الاضحی د څه په میموری باندې، د څه په بنیاد باندې لکه دا مناوو؟ د صحیح حساب سره دا مونږ مناوو. په دې جواب به تاسو څنګه لیکئ؟ عید الاضحی از سلیبریټیډ ان د میموري آف حضرت ابراهیم علیه السلام اینڈ حضرت اسماعیل علیہ السلام. عید الاضحی چې مونږ مناوو سلیبریټیډ منانا ان د میموري آف هغه وخت، هغه میموري هغه مونږ د چا د څه په بیس باندې مناوو؟ حضرت ابراهیم علیہ السلام اینڈ حضرت اسماعیل علیہ السلام. هغه کوم سنت چې کړي، مطلب حضرت ابراهیم علیہ السلام چې خپل زوی حضرت اسماعیل علیہ السلام کله ذبح کولو، هغه ګډ چې د جنت نه رالیږل شوی و، نو هغه قرباني خدای ته دومره خوښه وه چې دا تر اوسه پورې مونږ دغه قرباني کوو. صحیح ده، او دا به تر قیامته پورې وي انشاءالله. ٹھیک شو، بیا راځي کوشچن نمبر 3. وی نیم اینی ٹو آف دا فیسٹیولز آف ادر ریلیجنز. وی دلته تاسو دوه نمونه د تہوار ولیکئ د ادر ریلیجن، کوم دوسرے مذاهب کې لوگ کوم د دوسرے مذاهب چې وی داغي ادر داغي تہوار یو دوه نمونه ولیکئ. ٹھیک شو، لومبه به تاسو ولیکئ. لومبه هولی. هولی دا اندوان مناوی. ٹھیک شو، بیا راځي دویم بیساکی. بیساکی دا څوک مناوی؟ دا سیکان مناوی. بیا راځي وګورئ کوشچن نمبر 4 تا. وی ریډ دا فالوئنگ ورڈس اینڈ رائٹ دا نیم آف فیسٹیول ان باکس. سو ریډ پڑھنا دا فالوئنگ ورڈس بدرج ذیل ورڈس اینڈ رائٹ دا نیم آف فیسٹیول. او کم هغه ته چې تاسو کم فیسٹیول کم تہوار راځي هغه مخې ته تاسو باکس کې هغه سیز ولیکئ. ٹھیک ده، لومبی ته وګورئ. وی دا ما سره ګوره هغه دغه ورکړی دي حضرت ابراهیم علیہ السلام ګوره پوینټس کې تاسو ته ورکړي چې د دینه وسره سي. نو مخې ته کوم دا باکسونه شې دي کې بلی کې سي دا د ذل حج او سکریفایز. نو دا رساله علامت دا سکی راځي دا عید الاضحی. صحیح ده، عید الاضحی په د ذل حج وي کنه، نو دا باندې کې راځي. بیا دی بل ته وګورئ. مون چاند فطرانه صدقه فطر چې پکې وي. صحیح ده، او ایدی ایدی هغه کوم ایدی چې ورګي اختر مون نه بعد چې کوم پیسې ورکوي ماشومان لا دا دې ته څه وایي؟ ایدی. نو دا په څه کې راځي؟ دا په عید الفطر کې راځي، وړوکي اختر کې. صحیح ده، بیا راځي سوم. سوم څه ته وایي؟ روجې ته. افطار. افطار ګوره افطار دا خلک په روژه کې کوي کنه، افطارې. بیا راځي سیکرډ منت مقدس منت مقدس مهینه. دا په څه کې راځي؟ نو دې ته به څه وایي؟ مخې ته څه لیکي؟ رمضان. رمضان دا ټول د رمضان نشانات دي، دا ټول د هغې موډیفای کوي. ٹھیک شو، بیا راځي ګوره دسمبر. جیسس دسمبر وي، 25 دسمبر وي. او جیسس ګوره حضرت عیسی علیه السلام. کرسچنز عیسایان یادې. ٹھیک شو، نو دلته به څه راځي مخې ته؟ کرسمس ډے. صحیح ده، دا عیسایان مناوي کنه، نو کرسمس ډے به تاسو ولیکئ. بیا ورته وګورئ هندوز هندوان. کلرز رنګونه او سپرینګ. نو هندوان هغه هولی کوي کنه، رنګونه منګونه به یو بل مګي، او هندوز دا هغوی په سپرینګ مهینه کې. صحیح ده، دا وګوره تاسو به سویل کې مخې ته هولی. ٹھیک شو، بیا راځي لاسټ نمبر د فرسٹ ډے آف ایئر. د فرسٹ ډے آف ایئر د کال پهلنۍ ورځ. سکھ سکان جوز جوش ولولا په جوش سره. څه کوي؟ بیساکی. هغه خپل تہوار مناوي کنه بیساکی.
تین شو داو ما سره دا کوشن نمبر 4 په دې پوښي بچي پیج نمبر 30 پوری زمونږ دا کم یونټ یا ټاپک نمبر 4 چې دا ختم شو امید لرم تاسو ټول به دې پوښي وي ها دا بعد وسې ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې به ان شاء الله مونږه کم یونټ 5 چې دی یا ټاپک نمبر 5 چې دی نېچرل انوایرنمنٹ اینڈ ریسورسز دا به وایو دې سره مونږ لرا کې اجازه الله پامان.